مشر پہچانو کې چې دا د دې سونو مشران چې کوم دي دا سونو لیډران چې سونو دي آیا مثال په تور دا به پاکستان د مستقبل بچ کیو کنه آیا مثال په تور دي چې په باندې کومه حکمرانی کړی دا او یا کال چې کوم دي دا ترسمو د دې لارو د دې هر څه چې کوم دي دې نه خو موږ بالکل ستړي شوی یو دې نه موږ ستړي شوی یو څنګه چې د ما دې عمر غري خبرو کړه خو بس شپږ میاشتې پاتې شي الیکشن ته درې میاشتې پاتې شي دغه خانان نو اول چې کوم دي یو پیره بیا چې کوم دي په غم خادوم را منډې وي په هر لارې کوڅه کې چې کوم دي را منډې وکړي غم خادم کې هر څه کوي او په خپل ځای باندې چې کوم دي بس راشي کلی دا ما مازوی دی کلی دا ما دا کام سړی دی دا مې دا کاکا زوی دی دا مې چې کوم دی گاونډی دی دا مې دا کلی دی یو ډله پر ما جوړه کې الیکشن وګړي چې کله الیکشن وکړي بس اسلام آباد ته خبر په هواګان کې بیا ډوب ناشتي بیا زمون خلکو ته پوسټ نه کوي زمون د خلکو بیا ته پوسټ نه کوي نو زه هم تاسو ګورم چې زمون دا سونه لیډران چې کوم دی په دې لیډرانو کې لیک پرکو کې پدیلی ڈران کے پر کو کہ داخل پس یو پیسہ لاو کے چاہے زمنگا پاکستان تے لیکن صاف مشر عمران خان چ کم دی ادی ملک پار سے سوچ لی آیا مثال پتر خودی مکا چ پدی ملک بان سبا دس یو ناگہانی افت راگی یو جنگ راگی دس خودی دی نکی دس یو مسئلہ لالا دا ٹول لیڈران زرداری او سپندیار او مرا پدراون دا ٹول بتختی دی ملک نا زکہ چ پدی ملک کی راگو سشتن دلتا پدی ملک کی راگو سشتن پدی ملک کی راگو کور نشتا را پدی ملک کی راگو ایسٹ نشتا اگر ٹول چکے باہر کی پا ملیشیا کی پا انگلینڈ کی پا امریکہ کی پا انڈیا کی پا سعودی عرب کی دستیل ملونا مختلف قسم کارخانے کورونا جیدادونا بنگلی تا ٹول لتا راگو دی واخد صرف عمران خان مدار سلطہ پاتی واخد صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف مشر عمران خان چکم دی اب صرف لتا پاتی خدای دینے کی جاسی چدم مانے جنگ حالات راشی نو گرے من بیا بیا خبر اکو دا ٹول مشان بلتن تختی زمن گ مشر چے کم دیدا دیدا لڑشی دیدا زمن مشر دیدا لڑشی بہر مل لڑشی او الت چ لڑشی الت نہ دا چندو پ شکل چندی دا خلق روڑ دلتا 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 پدی ملک کی پدی ملک کی دا غریبان خلق دا پاس کم دی یو کینسر ہسپتال جوڑ کڑ دی دا علاج پ شکل چ کم دی غریبان ستاون کئی غریبان سر امداد کئی باہر ملک لڑشی التا چاندی روڑی او دلتا چکم دی نمال یونیورسٹی جوڑا کلی دا دلتا دا غریبان دا غریب نا غریبان خلکو چکم دی دا طالب علمان چکم دی دا تعلیم پر شکل چکم دی اگو تا امداد ورکی تا سماتا ہوا ہے دی خلکو اویا کلا بمانی حکمرانی کلی دا دیو یو اسپتال داس جوڑ کلی چپا غی اعتماد دی اعتمادی پی نشتا عمران خان کو خیال کلو پا 2013 کی چکل دا سٹیج نرو گردی دو ناغب بلی آزی ہم ندی ما شوکت خانم ترسوے اور دیو چھتے نواز شریف و زرداری ہو دنے ٹول چھ پہ غاق ہم دل شنی منگ دیں لین اسپتال ترس ہوئے ہوئی کو نوئی حقول تا پتی ملک کی دست جوڑ کلی ندی پاگی بان داگو بروسہ نشتا دا ٹول ہر سے چکم دی کہ دا زمان خلق دا پارا بس جوڑ کلی دی اور زمان خلق چکم دی ام دک کسی سنگ زمان دی مرگری خبر ہوتا ام دک کا خلق براز دی ام دک کا خلق چکم دی گر چاپی رو ام پا مختلف طریقوں چکم دی ہوئی اور مختلف طریقوں بارا تا جوڑی اوٹ بارا ناخلی بیا غیبی گی دلتا نا خو ان شاء الله کا خیر دی ما خدای حد ته جوړ کړی دی چې ان شاء الله دا هر یو زما خدا امید دی ان شاء الله کا خیر دی زه خو به هر کور نه د هر کوسی نه د هر د غریب د کور نه ان شاء الله کا خیر دی یو لیډر روبا سمو دی غټ خېټو مقابله په کوم کا خیر ان شاء الله او دی حد ته جوړ کړی چې نن سبا زه ګورم چې کم دی چې زه ورزم بس پلان کې سي ابراغلی دی ډنګري سي ابراغلی دی پلان کې راغلی ډنګري راغلی په دواګانو کې مزيري په جنازو کې مزيري په ودونو کې مزيري په ختمونو کې مزيري په هر څه کې مزيري بس ما مال بس خو مزرا کوي او خو بس مونږ شکر دی مونږ چې سلو سلو نیم کال تیر کلو زمونږ غړو دغه نه مونږ غړو ستړي کیګو نه ان شاء الله که خیر ستړي کوم بیلا او دی هلکینه به خیر زغلوم دل ان شاء الله که خیر یو پیر بیا